لنوي کال ډارې دل سپوږمې لنوي کال ډارې دل سپوږمې وې د سین په غاړه سو کما لنوي کال ډارې دل سپوږمې وې د سین په غاړه سو کما د بیرې شاته درنه پټ خیم د بیرې شاته درنه پټ خیم ستا په بلې ولاړه سو کما لنوی کالا ډارې دل سپوږمې وای د سین په غاړه سو کما د بیرې شاته درنه پټ خیم ستا په بلې ولاړه سو کما وای دنیا نه بچا پیر اوما وای دنیا نه بچا پیر اوما چا به انجیل چا به قران لوستلو په ما به هم دوی آیتونه چوف کړل پما به هم دوی آیاتونه چوپ کړل بیا به مې حسن ټول جهان لوستلو مینی به هرې خوا ته لاره وکړه مینی به هرې خوا ته لاره وکړه خلکو به خلکو ته مسکا کوله روح به مې زړه سره پیوند لرلو لمر به مې سترګو کې رڼا لرله اوس د لیونا په لاس کې واګې نشته اوس د لیونا په لاس کې واګې نشته را سره څوک هم رڼې شپې نه کوي د وینو رنگ باندې لړلې دنیا بې د وسلو څه تجربې نه کوي له نوي کاله ډارېدلې سپوږمې وایي انسان له جوړه شوې یم د زړه دنیا له مینې ډکه ساتم د عشق جهان له جوړه شوې یم له نوي کاله ډارېدلې سپوږمې وایي انسان له جوړه شوې یم د زړه دنیا له مینې ډکه ساتم د عشق جهان له جوړه شوې یم مګر انسان که همدانن وغواړي مګر انسان که همدانن وغواړي دلته بیا نوره زندگی به نه وي مګر انسان که همدانن وغواړي دلته بیا نوره زندگی به نه وي که جوهري بمونه وکارېدل دا رنګینی او پسرلی بنوي له نوي کاله ډارېدلې سپوږمې وایي رڼا ته مې نن زړه نه کېږي له نوي کاله ډارېدلې سپوږمې وایي رڼا ته مې نن زړه نه کېږي له نفرتونو وحشتونو ډکې دغې دنیا ته مې نن زړه نه کېږي ډیرو قدرمنو لیدونکو د خیال د ساسکې د خبرونې درنو مینوالو سلامونه مینا او په دې هیله چې تاسې به یوه اونۍ په خیر تیره کړې وي انتظار به مو دا و چې د خیال د ساسکې د خبرونې وخت به رارسیږي څوک به له تاسو سره پکې غږوو له ښه وخته ستاسې انتظار هم پای ته ورسېده او هغوی چې همدا شیبه د شمشاد په مختلفو ادرسونو له موږ سره ملګري دي د یوټیوب له لارې د ټلویزیون له لارې او یا هم د راډیو د ټول ته هر کلیم کوو په نننۍ خبرونه کې را سره روح الله باجوړی میلمه دی باجوړی صاحب د ننګرهار له کامې ولسوالۍ سره تعلق ساتي او له نږدې پنځلسو څوارلسو کلونو را په دې خوا دی شاعري کوي چې له هماغه وخت نه چې د باجوړی صاحب ممکن د واتیا شپږ اتیا کلونو زمانه به وه چې دی په خپلو ځوانانو کې په همزولو کې په پنځو کې شمار شاعر وو هغه څوک چې شاعرۍ هم رنګ درلوده او هم یې خوند درلوده باجوړی صاحب په هغه وخت کې چې موږ معلومات درلوده نثر هم لیکه او د هغې وخت سره سمی نو ادبي مطالعه او ادبي منډې تړلې دا ټولې لرلې نو نن مو را پیدا کړی دی نږدې ډېر کلونه وروسته ورسره زه هم په دده په دیدن مشرف کېږم باجوړی صاحب هرکلی درته کوو خدای مراوله ډیره مننه استانزی صاحب زم په خپل ورتاسې ته د شمشاد رادیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته خوږو اورېدونکو ته او د خیال ساسکي ادبي خپرونې درنو مینهوالو ته سلامونه او مینه وړاندې کوم الله تعالی دې وکړي چې ټول روغ جوړ اوسي خوشحاله اوسي او خدای دې وکړي چې دا خپرونې ډیره مننه باجوړی صاحب زه شاید د دې پاتشو راځم چې مثلا ځکه زما استاد مکتب دوره یو په وخت سره وو په هغه وخت چې تاسو نو شاعري کوله یا د ساس شاعري نوې کلونه وو منډه تر لډېرې وي مشاعري به وي مثلا ساس شیرونه به وو هر ډول ادبي پروګرام کې به ساس حضور وو
خو که غلط نشم دا تنه کال د سیم کیږي چې ځینی خلک ممکن بی خدا وي چې باجوړی او شاعری بیا هم داسې یو حالت ته رسېدلی ولې بېشکه همداسې ده احسان زیر صاحب هغه وخت کې تاسې شاید وي تاسې ملته حضور درلود فرهنګي فعالیتونه ډېر زیات و غونډې به کېدلې مشاعرې به کېدلې هغه مشاعرو کې به مو برخه اخیستله فعالیت مو پکې لرلو خو دغسې وخت هم بیا راغی یو ټیم کې چې په فرهنګي ټولنه کې زمونږ د کامی ادبي فرهنګي ټولنه کې ځینې مشکلات را پیدا شول په رهبرۍ باندې په مشرۍ باندې ځینې ملګري وو هغوی سره مخالفتونه را پیدا شول پکې نو هماغه وخت کې چې ما دغه فعالیتونه پرېښودل غونډې مې پرېښودلې دغه فرهنګي هلې ځلې مې پرېښودلې نو هماغه مې ورته شا شوله تر ننه پورې زه بیا کومې غونډې له نه یم تللی نو تاسو باندې دغه خپله شاعري خپل هنري ذوق دا حق نه لري چې دغه فرهنګي چارې وساری او یا پکې ورشئ چې لا ځان هم په فرهنګي ډول باندې خپله غذا خړوب کوي او یا هم یو څه نوي واخلئ که رښتیا ووایم احسان زیر صاحب بېشکه زړه مې هم کېږي ولې مې نه کېږي خوښېږي مېم چې غونډو ته لاړ شم شاعرانو ملګرو سره واوسم د هغوی شعرونه واورم خپل شعرونه ملګرو ته واوروم خو ځینې مصروفیتونه مو هغه وخت کې کله چې زه د لیسې نه فارغ شوم دولسم صنف نه نو ما معلمي واغېسته دنده مې واغېستله مسؤلیتونه مې نوي مسؤلیتونه را تر غاړه شل نو یو لامل هغه مو چې ادبي هلې ځلې چې وي دغه فعالیتونه چې وو دا هم رانه پاتې شل خو وروسته بیا ملګرو به غوښتنه کوله ټولنه چې وه زمونږ هغه تقریبا ډېر وخت له منځه ولاړه که نه نو هغه مشاعرې هغه وخت نه کېدلې ډېر وخت که نه وي بیا تقریبا یو څو کاله وروسته بیا یو بهیر نوی بهیر جوړ شل هغو ملګرو هم څو وارې غوښتنه وکړله خو بیا ما زړه ښه نه کړل لاړ نه شم هغه مشاعرو ته که د کامی د ادبي بهیر خبره کوو یعنې دا هغه وخت خبره کوو چې کله سید مراد مین د دې ټولنې مشر و نو غالبا د همدغه وخت نه ستاسو شاعري هم راشروع کېږي او همداسې راځي دا یادې ته ورته چې پروګرامونه کېده کره کتنې کېدلې 15 ورځنۍ غونډې کېدلې باجوړی د نوي شاعر په توګه څومره ورته لیوالو یا څومره څه دغې ټولنې ورکړي دې بهیرونو ورکړي ورته ګوره احسان زیر صاحب هماغه وجه وه کوم وخت کې چې ما دغه ټولنو کې حضور درلودو یا دغه مشاعرو ته به زه تلم هغه ټیم کې نو شعر مې هم لیکلی شو شاعرۍ ته مې مخه هم وه داد به ملګرو را کول د ملګرو شعرونه به مې هم اورېدل نو یعنې دغه شاعري هغه وخت کې پالل کېدله پاللی مې شوله خو کله چې غونډې مې پرېښودلې ادبي فعالیتونه مې پرېښودل نو شعر مې هم ټکنی شول تقریبا ډېر وخت مې بې شاعري هم نه شوه کولی نه مې شوه لیکلی بیخي شا شوی مې ورته خو په دې وروستیو کې کله چې دغه ټولنیزې رسنۍ رامنځته شولې فیسبوک ته لاره پیدا کړله فیسبوک کې ملګرو سره شاعرانو ملګرو سره ملګری شوم نو بیا مې دغه ادبي هلې ځلې چې وي دا مې لږې فعاله شولې او شاعرۍ ته مې بیا همدا خو پکې ویلی شو چې مثلا شاعر باید له ټولنې کې ګوښه کېږي خرابېږي خرابېږي حتما خرابېږي نو خو بیا خو دوه تاوانه مونږ کړي یو دا دی چې باجوړی که چېرته فعالیتونه درلودلی ممکن ډېره شاعري کړی وی بیا ډېرې ادبي پنځونې ده درلودی یو خو فردي تاوان تاسې دا کړی دوهم دا دی چې تاسو کابو 15 کاله د شاعرۍ عمر لرئ ممکن ډېر اوسېږي خو زما د یادښت له مخې په تاسې باندې نوي ځوانان بیرته حق نه لري چې باجوړی دی او مشر شاعر په توګه له دوی نه 15 مخکې چې کتاب یې لوستلی 15 مخکې شعر لیکلی ریاضت یې کړی هغه لپاره کار وکوي راپاسېږي ټولنه جوړه کوي یو ځای کې ورته لیکچر ورکوي کره کتنې وکوي یعنې د کامې د ځوانانو یا په لویه کې د همغې سیمې د خلکو لپاره تاسې د هغې سره یو ډول ناسم چلن بنی ده بېشکه احسان زیر صاحب که چېرته دغه ادبي فعالیتونو کې ما فعاله ونډه لرلی نو نن ممکن ډېرو ملګرو ته مې خیر رسېدلی وی یا ډېرو ملګرو سره مې کار کړی وی خو زه یو عادت لرم که په یوه اداره کې کار کوم که په اداره کې مخالفت رامنځته شي مخالفتونه پکې پیدا شي نو زړه مې تنګیږي پکې بیخي زیات هڅه کوم چې دغه ادارې نه لرې اوسم بل طرف ته ولاړ شم نو کله چې هغه وخت کې دغه مخالفتونه را پیدا شول ځینې ملګري وي هغوی پکې لانجې وکړلې خفګانونه پکې رامنځته شول نو بیخي زړه مې مات شول بیا دغه غونډو ته مې زړه ښه نه کړل
نو که چیرته همدغه سی فعالیت می لرلې فعال وې، نو کېدای شي نن می ډیر ملګرو ته خیر رسیدلې، کېدای شي همدغه سی فرهنګي ټولنې می جوړې کړې وې، خپل می غونډې جوړې کړې وې. خو اوس هم غونډې کېږي، فرهنګي غونډې کېږي، خو زه بیا نه متلې دا سی غونډله. موږ به په دې غونډو او ستاسې په نورو ادبي هڅو هم خبرې کوو، شعر به واورو. مهرباني استانزي صاحب، پیل به غزل نه وکړو. ډېر بخښه، زما د شاعرۍ زیاته برخه چې ده غزل ډېر لیکم، نظم ډېر کم لیکم. یو غزل وایمه: د نفرتونو اور تا هم سیزي ما هم سیزي، د نفرتونو اور تا هم سیزي ما هم سیزي، ستا د لاسونو اور تا هم سیزي تا هم سیزي ما هم سیزي ما هم سیزي. که سوله راشي نو د دوانو آبادي به راشي، که سوله راشي نو د دوانو آبادي به راشي، خو د جنګونو اور تا هم سیزي تا هم سیزي ما هم سیزي. ډېر ښه. او د کتابونو ژوند بيخي د جنتونو ژوند دی. اها، د کتابونو ژوند بيخي د جنتونو ژوند دی، او د بمونو اور تا هم سیزي الله ما هم سیزي. دا به وای د کتابونو ژوند بيخي د جنتونو ژوند دی، او د بمونو اور تا هم سیزي تا هم سیزي ما هم سیزي الله. د دې معصوم ازارونه به دنیا لنګ کړي، د دې معصوم ازارونه به دنیا لنګ کړي، د دې کورونو اور تا هم سیزي ما هم سیزي. ازلو ترسو به د فریب په دایرو کې وسی، ازله ترسو به د فریب په دایرو کې وسی، د خایستونو اور تا هم سیزي ما هم سیزي. او چې زه د سیم ته می سی مونږ دواړه سیو، چې زه د سیم ته می سی مونږ دواړه سیو، چې زه د سیم ته می سی مونږ دواړه سیو، د دې سوالونو اور تا هم سیزي ما هم سیزي. او نور می غزل کې با جوړی نامه یاد نه کړي، نور می غزل کې با جوړی نامه یاد نه کړي، د تهمتونو اور تا هم سیزي ما هم سیزي ما هم سیزي. ډېر ښه، ډېر زبردست. او باجوړه صاحب، یو وخت په تاسو شاعري په هغه وخت کې چې ما تعقیبوله، ممکن دغسې د اوږدو ردیفونو هڅه هم پکې کېده. بیا یو وخت داسې راغی چې هغه د صابر صاحب د شاعرۍ ځینې برخه داسې وه چې ډېرې لنډې څپې لرلې، دا هڅه هم وشوه. یو بل شی چې زه لا شاید نه یم پاتې شوی، له تاسو به یې وپوښتمه، ټپیزم لرلې لیکلې مو؟ او لومړیو کې مې ټپیز ولیکلې، خو ډېرې کمې مې ولیکلې. ځان سره مې نوټ هم نه کوي، ځان سره مې یاداش هم نه کوي. ما فیسبوک ته به مې ولیکلې، پورته به مې کړلې، بیا وروسته مې نه دي کتلې. ټپیزې مې لیکلې، خو ډېرې کمې مې لیکلې. ولې پاتې شوې؟ یو خو دغه ټپیزو په اړه باندې مختلف روایتونه وو. ځینو ملګرو به ویلي چې دغه ټپه ده که نه، ټپه مخکې نه جوړه شوې ده، یو چا خواري کړې ده، ټپه لیکلې ده، ټپه جوړه کړې ده، او د بل چا ټپه ته راخلي، د بل چا هڅه ته راخلي، یو کړۍ دوه کړۍ ته سره اضافه کوي، نو په خپل نوم کوي که نه. که څه هم په ټپیزه کې مونږ اکثره شاعران پکې خپل نوم نه کاروي، ټپه کې عموما نوم نه کارول کېږي، شاعر پکې نوم نه کاروي. نو هماغه وخت کې لږ مې جوړې کړلې، خو بیا مې ستو جوړې را ونه کړل ورته. خو دود زیات و، یعنی زما هدف دا و چې هغه وخت کې چې زموږ هلته ځوانانو کومه شاعري وه، څه شی به چې موت شو، دود به شو، دوی هر یو به هغه خپله وړتیا ښوده په همدې خاطر. مثلا ما د مخکینۍ خبره وکړه، د اوږدو ردیفونو یا د لنډ سیلابه غزلونو چې دا تقریبا یو ښایسته موده هلته دا دود وچلېده. او د شاعر لپاره دا ډېره مهمه وه چې هغه لنډ سیلاب کې غزل ولیکي، چې فکر وکړي چې لازم دا شی کوی شي. په هر صورت بل ټکی به زه داسې ووایم چې د باجوړي د وخت شاعران یا د ده د وخت هغه همزولي ډېر لویو نومونو ته مو رسېده. کتابونه شو، د شعر کتابونه شو، د کیسو کتابونه شو، تحقیق شو. دا شاید نه ځوروي چې مثلا ته وایې چې له خلکو خفه شوم، خو دا خو یو بېل اړخ شو. ټولنه کې خفه شوم، ګډون نه کوم، کار هم باید پرېږدم. یوازې استانزي صاحب، دغه د ټولنې د ګډون نه او د نه ګډون مشکل نه و. یو بل مشکل هم چې و، هغه زما کورنۍ مشکل هم و. که رښتیا ووایم، هغه وخت کې چې
مونږ به مشاعرو ته تللو، شاعري به مې کوله، نو د پلار مې رسه ډېره نه خوښېدله. هغه به زه نه پرېښودم، ټولنه ته غونډو ته به یې نه پرېښودم، شاعرۍ ته به یې نه پرېښودم. نو که چېرته مې بیا هم وایم، که چېرته مې فعاله ونډه لرلی، نو ممکن زه هم اوس یو مقام ته رسېدلی وای، ممکن زه هم یو ځای ته رسېدلی وای. هغه وخت کې مې ادبیاتو سره ډېره علاقه وه، بې حده زیاته علاقه مې وه. یعنې زه به دولسم بیا یولسم صنف کې به ومه چې ما به هغه وخت کې د ادبیاتو کتابونه لوستل. زمونږ ملګري به وو، هغه به ادبیاتو پوهنځي کې وو، زه به لاړم، هغوی نه به مې کتابونه راواخیستل، د ادبیاتو کتابونه به هغه ټیم کې ما لوستل. ډېره علاقه مې وسله هغه ټیم کې وه. خو بیا د وخت په تېرېدو سره کله چې دغه فعالیتونه مې ټکني شول، نو هر سره نور ژوند سخت شو. باجوړی صاحب ژوندی اوسئ. قدرمنو لیدونکو، د خیال څاڅکي خپرونه مو جریان لري. له موږ سره پاتې شئ، یوه لنډه دمه لرو. بیا هم هرکلی ډېرو درنو لیدونکو، تاسې د شمشاد تلویزیون څخه د خیال څاڅکي خپرونه ګورئ. په خپرونه کې راسره قدرمن روح الله باجوړی میلمه دی. باجوړی صاحب ډېره ښایسته شاعري لري، ډېر ښکلی انتخاب لري، ډېر ښکلی کلام لیکي، ښه قلم لري. باجوړی صاحب، دغه د پلار او د مشرانو یو ډول تهدید یا دا ویل چې شعر څه معنا، دا د وزګارو کار، دا ښه کار نه وو، یو ډول ذهنیت شته چې زموږ کشرخیل یعنی چې شاعري کوي، دوی په ډېر خلاص مټ پلار او مور ورور ته نشي ویلی چې زه شاعر یم، بیانولی نه شي. دا دود ولې دی؟ دا ذهنیت ولې موجود دی؟ زه نه پوهېږم. اکثره پخواني خلک چې دي که نه، پخواني خلک یا مشران چې دي، هغوی مخالفت ورسره لري. بل هغه وخت کې چې زمونږ د لیسې دوره وه یا د مکتب دوره وم، کېدای شي پلار مې یا د کورنۍ نورو غړو مې هم دغسې فکر کول چې دی به له درس نه ووځي که نه. او رښتیا هم هغه وخت کې زما په لاس کې د مکتب کتاب نه و، زما په لاس کې مطالعه خو دې کوله نه و؟ مطالعه مې کوله، هو. خو هغوی به داسې فکر کول که چېرته د ده مخ همدغه شاعري ته ووسي، دې همدغه شاعري وکړي، نو کېدای شي دغه د مکتب نور درسونه ورنه پاتې ووسي. ښه، که کورنۍ تشویق سړي سره یې تاثیر لري؟ ولې نه لري، حتماً تاثیر لري. که د کورنۍ تشویق یو چا سره وي، نو ممکن هغه زما غوندې دومره وروسته پاتې ونه اوسي، هغه به ډېر لوی مقام ته ورسېږي، کېدای شي هغه لوی سټیج ته ورسېږي. نو مخکې هم تاسو یادونه وکړله، احسان زیر صاحب، هغه وخت کې چې زما کوم ملګري زما د سن ملګري وو، هغه وخت کې هغوی ډېر حتی د پوهنتون استادان شول، د پوهنتون استادان شول. هو بالکل، نو ډېر لوی لوی مقامونو ته هغوی ورسېدل. همدغه کېدای شي هغه اوس زموږ بل ملګری و، نو هغه سره پلار ډېر همکاري کوله، پلار به کتابونه به مورته پلار راوړل د شاعرۍ، همداسې غونډو ته به پلار ورسره تلل، حتی تر دې پورې چې هغه به کله کله دغه امریکا غږ راډیو ته به زنګونه وهل، نو پلار به خپل امریکا غږ راډیو ته زنګ ووهه او خپل زوی ته به یې ویل چې راشه ته دغه خپرونې ته شعر ووایه. نو هماغه تشویق و چې هغه یو ځای ته ورسو، یو مقام ته ورسو. بله خبره، سانزیر صاحب، دغه ادبي فعالیتونه چې کوم دي یا غونډو کې اشتراک چې دی، دا انسان ته یو قسم جرأت هم ورکوي. صحیح. نو که چېرته هغه غونډې ما نه وې پرېښي، هغه فعالیتونه ما نه وې پرېښي، نو ممکن زه اوس په دغسې حالات کې نه وې. دا به یو بله خبره به ځانته اضافه کړم. باجوړی صاحب، هغوی چې نوي ځوانان دي یا شاعري کوي، له ټولنې نه، له خلکو نه، له ادبي بهیرونو نه ګوښه کېږي، یو څنګ ته کېږي، ستاسې تجربې په توګه کار یې سم دی؟ نه، ګوره، یو خو یو کار ته کوې که نه، یو کار تا ته در په غاړه شو، یو مسلک ته هغې ته ستا مخه شوله، نو باید هغه ته وپالې. که یې ونه پالې خو شاړېږي، پاتې کېږي، نوم دې زیاتېږي او هلته به معنویت به کمي، معنویت به کمي. همداسې ده. نو څوک هم چې شاعري کوي، هر هنر ته چې څوک مخه کوي، نو په کار دا وي چې هنر وپالې. که یې ونه پالې بیا خو خبره خرابېږي. ښه، بل شعر به هم واورو؟ مهرباني، بل به هم غزل ووایم. بس واورو بل غزل. داسې ده چې زور مې د زړه نه شته دی، شور یې د پاولو نه راځي، لږ شوخ به یې. ډېر ښایسته ده. زور مې د زړه نه شته دی، شور یې د پاولو نه راځي، شپه ناقراره ده چې شرنګ یې د بنګلو نه راځي. او سا به مې ووځي اخر ستا د کاله مخې ته، سا به مې ووځي اخر ستا د کاله مخې ته، سا به مې ووځي اخر ستا د کاله مخې ته، ولې دې غږ نه راځي، ولې دې خوشبو نه راځي. ډېر ښایسته ده. او لا راته هغسې خطونه رالېږي خاندمه، لا راته هغسې خطونه رالېږي خاندمه، لا مې هماغسې باور په جنکو نه راځي. ډېر ښایسته. او مونږ نور نشو زغمی
دا جبر پرسته کیسی موږ نور نشو زغمای دا جبر پرسته کیسی مننه مونږه نور نشو زغمای دا جبر پرسته کیسی مونږ ته هم نور پروا د زولنو ناراضی ډیر خسته دی بیا یو ډیر خسته مونږه نور نشو زغمای دا جبر پرسته کیسی مونږ ته هم نور پروا د زولنو ناراضی ډیر خسته او جنون خاموش دی خندا د مکدی ورکه دا جنون خاموش دی خندا د مکدی ورکه دا ساقی ناروغه دی او کړنګ دې په الو ناراضي او اخر هم ترستونی تیر کړی د زهر غولې ها اخر هم ترستونی تیر کړی د زهر غولې په باجوړی بیا چپد نیونو نه وا بل به مورو باجوړی سر ډیر خسته بل غزل دې چې غم می خفکر غم می پری خود تنها میګو غم می خفک غم می پری خود تنها میک غم می خفک غم می پری خود تنها میک ستا د لاس ګل رانه ورک شوی و پیدا میک وا سمره زبردست غم می خفک غم می پری خود غم می خفک غم می پری خود تنها میک ستا د لاس ګل رانه ورک شوی و سمره خپل پیدا میک نه نه وادو اتلونه نساګانې وی نه نه وادو اتلونه نساگان وی زړه می پخپل وجود کې تنگ کړ په ژړا مې کړ د مینې زورو نیمه شپه درغلم خکل مې کړې د مینې زورو نیمه شپه درغلم خکل مې کړې ستا د خوشبو ستا د لیدلو حق ادا مې کړ ډېر خسته دی او هغه غزل چې پاکستان او د رقیب نومو هغه غزل چې پاکستان او د رقیب نومو هغه غزل مې سری سری کړ خطا مې کړ چاچی احساس نکړي زما د تنهایی شیبي چاچی احساس نکړي زما د تنهایی شیبي چاچی بلا بلا غنلم په بلا مې کړ وا به وای چاچی احساس نکړي زما د تنهایی شیبي چاچی بلا بلا غنلم په بلا مې کړ په بلا مې کړ ستاخ په لول سو خو ژوند او انتقام همو هغه چې زه تبا کولم نو تبا مې کړ ژوند سانګي سانګي پانه پانه ورا ټول میکو ژوند سانګي سانګي پانه پانه و را ټول میکو ژوند با جوړی ازل فزل فبی رڼا میکو وا وا خسا د خله با جوړا سب شاعر خو ماشالله سخت زیاده شوی لکنه ځکه ډیر وخت شو ډیر وخت یعنی که سره کتاب شو خبره و کم واته کتاب شي ډک شوی همدغه شي خوب راځي دا به موږ درنه وورو چې شعر ته ریاضت کوي الهام غني کله چراغ کم اسمه کسله دا خو مستانزه سه فکر کوم مخالفت هم ډیر زیات دی په دې خبره کې کنه ځینې وایي چې خو تاسو تجربه پیوي تاسو شعر الهام دی ځینې وایي شعر ریاضت دی خو زه فکر کوم چې شعر لومړی الهام دی کسړي سره دغه الهام نوي کسړي سره دغه استعداد نوي نو شعر به څنګه ولیکي بیا ته چې دغه شعر پالي حال ذلکه غواړي شیر د خشي خشیر ولیکي شیر د پوښینو طبعا چې ریاضت ته پکار دی ریاضت بکای کچیرته خبره تنها د ریاضت وی د الهام نیوي نو ممکن د ادبیاتو ټول ماسلین به شاعران وي ممکن د ادبیاتو ټول استادان به ماسته شاعران وي ځکه هغه پويږي د شیر په اصول باندې پويږي چې شیر به څنګه جوړ شي څنګه به ولیکل شي اره چا خبره شیر پرزه پرزه کوي شي پرزه پرزه کوي شي بالکل کنه لکه مستریان چې وي همدغه سي نو شیر ار تیم شیر نشم لیکل د ماره تجربې له مخې ځینې وخت داسې وي کله چې په زور کې نه ما کوم یو بیت نیم ولیکم خو خوند را نه کی بیرته خطا کوم هغه څه خوند هم پکې نه وي او کله چې خپل طبعا ذهن کې می شعر شي ذهن کې می جوړ شي دا یو شیبه وي هغه شیبه کې کولای شم ریاضت سره وکم خواري وسره وکم د شیر تکمیلولای شم پوره کولای شم بل یو وخت کې زما په یو غزل باندې یو رادیو کې وغه وا کرکتنه وا استاد لال پاشا ازمون په غشیر باندې کرکتنه کوله نو غزل چې ما لیکلو تقریبا سلور به ته پنځه به ته چو هغه ما یو ټیم کې لیکلو ذهن نن می جوړ کړو خورست مې پکې به تقریبا دوه درې به ته نور زیاته کړو ډیر وخورست کلو نو رښتینې پکې زیاته کړو ما غشیر می رادیو ولا تورک استاد ازمون ور باندې کرکتنه کوله نو هغه بچي دغه اربیت لوستو اربیت بویل ډیر ښه خبرې به ورمانه کولی مثبت پیرزې به کول خو کله چې ورستو دغه درې بیتونو دراغه نو ازمون سی پوی شو هغه ور دغه درې بیته د دوه بیته ماته د سیمالومی کې چې دا شاعر دغه اول کې سو بیته لیکلی وي
وروسته بیا را لګیدل د غشیر مکمل کړي دی تکمیل کړي دی نو هغه په دې باندې پوه شو نو ګوره هغه سلور بیا ته چې و هغه ما ذهن نه جوړ کړو سره کوم چې ما ته راغلی و زما ذهن کې راغلی و هغه سیمه لیکلی و خو دغه سو بیا ته چې ما اضافه کړ وروسته مې اضافه کړ په زور مې وړ کړ هغه خوند پکې پاتې نه شو هغه شعریت پکې پاتې نه و نو استاد هم په دې خبره باندې پوه شو نو شعر چې دی شعر خو طبعاً چې الهام دی یو استعداد دی یو وړتیا ده وړتیا ده چې انسان یې لري خو دا چې ته غواړې شعر دې ښه شي شعر دې پوخ شي نو طبعاً ریاضت به کوي خواري به کوي تر څو شعر دې ښه شي او تاسو په هغه وخت کې زما قیاد تراشي موږ په مکتب کې یوه جریده غوندې لرله دا به مو چاپوله لمر په نوم جریده وه او دا به راځړېدله شعرونه به په کې راتله لیکنې به په کې راتلې ستاسو په شاعرۍ سربېره لنډې کیسې هم لیکلې کوشش مو کړی وه د نثر په برخه کې یوازې د شعر لاس در سره وشته که نثر هم شته نه نثر هم شته دی ډېرې لنډې کیسې مې هم لیکلې دي او د وروستیو کې دغه لنډکي شعرونه هم ډېر مروج شوي رواج شوي لنډکي شعرونه مې هم لیکلي دي ادبي ټوټې هم ډېرې لرم خو راغونډې کړې مې بیا دې پرې مرور کړی ده چې مثلا یو خو هغه که داسې لږه شوخي غوندې وکړو یو خو هغه د جوش وخت چې مونږ شته شوق کېده لیکل به هم اوس وخت کې دې په خپله هماغه لنډې کیسو بیا مرور کړی یا دې په ادبي ټوټو باندې مرور کړی یا حاضر ده ما په دې وختونو کې دې میاشتو کې هم نثر لیکل شوی دغه تقریبا څو میاشتې کېږي نه مې دی لیکلی خو هغه وخت کې چې کوم نثرونه مې لیکلي وو یا کومې هغه لنډې کیسې مې لیکلي وي هغه هم نشته راسره اوس هماغه جریدې دپاره مې شاید لیکلي وي هغه ټیم کې جریده کې مې نشرې کړي وي د مکتب د ښوونځي نشته راسره اوس خو وروسته مې بیا اوس لنډې کیسې ولیکلي اکثره دغه مینه مجله به میاشتنۍ مجله به خپرېدلې هغې کې به راتللې ځینې ادبي ټوټې به مینه مجله کې خپرېدلې همداسې ځینې به نورو مجلو کې خپرېدلې لیکلي مې دی اندازه کار مې کړی دی پکې تر دې وروسته مې اراده لرې انشاءالله او بالکل ولې نه لیکې مې اوس هم هڅه ډېره کوم چې نثر ته کار وکړم نثر کې شی ولیکم او د تخلیق په برخه کې لوست څه شي خوند درکوي نثر نظم ولکه رښتیا ومې سنځي سب دا ډېر وخت کې مطالعه هیڅ نشم کولای بیخي نه نثر لوستلی شم نه شعر لوستلی شم بعضې وخت یو کتاب روانم یو ورقه دوه ورقه چې ولولم زړه مې تنګ شي دا برکت به د فیسبوک یې نو کیدای شي همدغه وجه بالکل ځکه فیسبوک چې راوتی دی موږ یې له مطالعې مطالعې ایستې وو همداسې ده کومه چې موږ له فیسبوک لرې کېږو مطالعې ته نږدې کېږو خو هغوی کوم فیسبوک کوم مطالعه کېږي که سړی فکر وکړي موږ شعرونه پکې لولو موږ پکې خو بیا هلته ملګري خفه کېږي وایي کمنټ نه کوي لایک نه کوي موږ که مطالعه کوو مقاله لولو خو بیا لایک او کمنټ پاتې کېږي کمنټ پاتې کېږي بالکل دغه مشکلات خو شته پکې دا مشکلات ډېرې دي که نه ښه تاسو مخکې د نظم خبره وکړه چې نظمونه هم لیکلي دي لرئ او نظمونه هم لرم لیکلي مې وشته راسره وابې ورو ځکه چې غزلې مو له باجوړي صاحب واورېدې لیدونکو البته دی چې نظم هم لیکي ډېر ښه لیکي ډېر ښایسته فکر راخلي اوس بیا نظم هم دغه نظم احسان زیر صاحب ډېر وخته مې لیکلی غالبا چې دولسم صنف کې ولیکلی مې دی کوم ټیم کې چې فارغېدم یا فارغت نه مې شاید مخکې لیکلی وي مور ته مې لیکلی دی ډېر ښایسته دی نظم دې ستاله تصویر سره کیسې کوم دغه تر سره لیک لاندې دی اے زما گرانی مراورې خکولا اے زما گرانی مراورې خکولا ستاله تصویر سره کیسې کوم تا خو له ژوند د مخه خو اخستا زه دې لویر سره کیسې کوم ستا د بیلتون سیلې روالو تلا د خوشالو ژوند دې زخمی زخمی کړ خپل خو یې خپل ته ورغاله استل او د پردو ژوند دې زخمی زخمی کړ لقدمونو دی بی برخ شما ترانه لاړی بی جنت دی کلم د خندا او رز می زنده زنده شوی او د غمونو گور تخکت دی کلم لکه ماشوم در پسې کړی کی وهم لکه ماشوم دی په جلا لټوم لکه ماشوم په اوخ کو سترګ مینځم خونه په خونه ګرځم تا لټوم وس بی لغمره ته پاتې سدی بس دیوالونو ته دی پری خودمه لسهارونو دی راو وستما او ما خامونو ته دی الله پری خو دما لډیر دردا وس د زله پر زمکا پتیرو کانو باندې کرخي باسم ستا د نوم تور ته کیسې کوم د زله پر پانو باندې کرخي باسم ما خوې تا ته بنغمه جوړوم ما خوې تا ته با خوخي در کوم ما خوې ژوند بجارو ملتا تا ته بټوله زندگی در کوم د خاطرو کتاب می ذهن کې دی پزړی لیکم زړی زړی خاطرې ستا د وصال شیبی مې نه هیریږي ستا د وصال
خوږی خوږی خاطرې ډېر ښه. د غم شیبی راځي په غم ملمانځي، نور لسلګي و نمر هوته دی، شیر ته مې اغوندم د اوخ کو جامې، لاس ویلې و نمې روح وته دی. سغم لړلې زندگی تیروم لخپل تقدیر سره، کسی کومه با جوړه هر شی به هر لحظه ستاله تصویر سره، کسی کومه. ډیره مننه باجوړه صاحب، دغه د نظم او د غزل او ستاسو په وینا لنډکي شعرونه دام لري. کوم شي کې یا کوم ژانر کې ډیره راحت چې ویلې کې کار پرې وکړي؟ کار مې سانځي صاحب د غزل کې مې کارم ډیر کړی دی، لیکلې هم غزل ډیر شمه. یو خو نظم چې وي، نظم عموما یو موضوع باندې لیکل کېږي، ته مجبوري چې نظم لیکي، مخکې نه ورته موضوع وټاکي، هماغه موضوع باندې ته نظم مکمل کې بشپړې کې. نو نظم سخت وي نسبت د غزل نه، کنه. او غزل چې بي، غزل خو بیا آزاد وي، کولای شي چې یو بیت کې یو موضوع روالي، بل بیت کې بل موضوع روالي. نو غزل ته مې کار هم ډیر کړی دی، غزل مې لیکلی هم ډیر دی، لنډکي شعرونه مې هم لیکلي. او دغه لنډکي شعرونه مو موخه منصور دي کنه؟ دا منظوم دي بیا منصور دي عینن لکه ادبي ټوټې چې موږ ورته سوایو، لکه که په جوړښت خبرې وکړي، یا نرت پکې وي کنه، تخیل پکې وي، دغه احساس پکې وي، هماغه شاعرانه خبرې وي، خو دا نثر شوي وي. یو خو منظوم وي، موږ او تاسې شعر لیکو کنه، تخیل پکې وي، احساس پکې وي، عاطفه پکې وي، موږ او تاسې وایو چې دا شعر ممکن ده چې وایو. او انشاءالله وایو وایو. بیا به لیدونکو ته چې دا البته دا زموږ د ژبې نوی ژانر دی چې تقریبا له تیرو څلورو پنځو کلونو را په دې خوا مراوت شوی دی، یا کار پکې ډېر کېږي. نو هم به کاغه ملګري چې بیا ورسره بلد نه دي، په هغوی به هم پوه شي، او په دې به هم پوه شو چې له منظوم نه منصور ته تګ و د دې ښکلا خوند څنګه دی. صحیح، دا به هم واورو. استانزیو صاحب، دغه د لنډکیو شعرونو یو دوه درې بېلګې وایم درته. هو اوس دې نو هیرول بیخي ناممکن دي، ځکه چې ذهن مې ټول ستا تصویر ګرځېدلی دی. بل لنډکی شعر داسې دی چې هو ځینې غږونه د زړه ضربان زیاتوي، نو هیله کوم او د زړه ویده شوي ضربان مې راویښ کړه. او بله بېلګه یې داسې ده چې هو ستا لپاره هر څه کولی شم، خو ځان وژنه نه، ځکه چې نه غواړم تا له لاسه ورکړم. دغه یو څو بېلګې وي د لنډکیو شعرونو. ما چې یو شی ترې واخیسته باجوړه صاحب، یعنې لنډکیو شعرونو کې باید موږ هو حتمي ولرو؟ نه، مهمه نه ده. دا خو هغه ما چې کوم جوړ کړي اکثرو کې دغه دلفظ ما کارولی، کنه، لکه یو چا دپاره چې ته اوس شی ولیکي. او که دا لنډکي شعرونه عنوان ونه لري پروا نه کوي؟ نه، تر اوسه خو چې ما څومره لوستي دي فکر کوم عنوان نشته پکې. یو خو دا ژانر نه ویلی، فورم نه ویلی، فکر کوم کتابونه هم ډېر نشته. یو کتاب ما لوستی و، دا عزیزالدین یوسفزي کتاب و، خو فکر کوم چې عنوان مهم نه دی پکې، چې مهم هغه ولري دی ونه لري. هدف مې دا دی چې که موږ عنوان ورنه کړو، څنګه پوهېږو چې شاعر دلته توانېدلی دا موضوع راخیستې ده، که نه؟ ځکه موضوع یعنې په غزل کې که موږ خبرې کوو، حتی ځینې استادان استادزیار په شمول هغوی اوس هم په دې ټینګار کوي چې باید غزل عنوان ولري. خو غزل خپل دلایل ځینې لري چې مثلا هر بیت دی او هر نیم بیت دی، او که نه خوشحال بابا وایي چې توره چې تیریږي نو گزار لره، که نه، او زلفې چې ول ول شي نو خپل یا خا توره بیل مفهوم رسوي، هغه نیم بیت دی او زلفې بیل رسوي، که نه؟ یعنې په خپل ذات کې دا دواړه نیم بیتي مکمل بشپړې جملې دي، خو په همدې خاطر غزل ته عنوان نشو ورکولی. که دغسې شعرونو ته لکه نظم ته چې تاسې عنوان ورکړی و، یا که موږ بل یو څه لرو عنوان ورکوو، هغلته لوستونکی یا کره کتونکی لومړی پر دې فکر کوي چې دغه موضوع، کله چې موږ کره کتنې ته ځو، دغه موضوع د شاعر توانېدلی چې په دې کې وړاندې کړي، په دې ژانر کې، په دې قالب کې، یا دا موضوع د دې ژانر لپاره کافي وه، ډېره وه، کمه وه. دغسې یو څه ستاسې خپل نظر پرې غواړم، یعنې که عنوان ولري د ده لپاره به ښه، که نه عنوان به شاعر به قید کړي. نه، عنوان که ولري خو ښه خبره ده، ځکه لوستونکي ته به خبره واضح شي، او ځینې ډېر لنډ وي چې هغه عنوان ته بې ضرورت نه لري. داسې ستا د زړه غږ هغه ته د نثر په ژبه باندې وایي،
فقط ما شاعرانه خیال دی شاعرانه فکر وی تی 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 په نثر کې بیان ای او بیا که چیرته موضوع وګدیږي یا خبر وګدیږي یا عنوان ورته ورکې نو ښه خبره ده. مثلا زه شعر نه جوړوم خو زه یو خبره کوم، فکر کوم موږ او تاسې مازیګر تعریفوو تشریح کوی، زه عنوان ورکوم مازیګر صحیح، بیا د شعر په ډول کار کوم، کلمې راټولومه چې ګرانه مازیګر یوازې د ورځې یوه برخه نه ده، ستا د دن شیبې دي که نه؟ زه کړی بنده شوه خلاص شوه، نو خلک په دې بیا پوهېږي چې دلته مازیګر توصیف شوی، مازیګر تعریف شوی، مازیګر ته مثلا تخیل ورکړل شوی، نو دا به یوه ګټه غوندې وی. په هر صورت د چاپ په برخه کې ستاسې کله چې مخالفتونه کورنۍ ختمیږي یا په دې پوهېږي چې مثلا باجوړی دا د شاعر دی، مشاعرو ته لاړ، راډیوګانو ته لاړ، مرکو ته لاړ، په مجلو کې شعرونه راغله، یعنی د یو فرهنګي نوم در پورې داسې وتړل شو چې یوازې هغې سیمه کې نه په خپل ولایت کې راووتئ، بیا هم ستاسې هغه د چا خبره لویدلې ارادې یا مات شوی زړه راپورته کېږي نه؟ نه تر اوسه پورې یو خو زموږ په کورنۍ کې چا شاعري نه ده کړې، شعر چا نه دی لیکلی، نو څه ډېره لیوالتیا ورته نه لري. مبارزه لا روانه ده، نو بس همدغه زه شاعري کوم او فیسبوک ته جګوم او نور خبره پاتې ده. نو ځینې خلک چې ستاسې مینهوال دي یا تاسې چې کوم څه دې ټولنې ته ورکوئ په فیسبوک هم ډېر باور نشو کولی یا ډېر خلکو ته لاسرسی ورته نه لري، کله به چاپېږي، کله به دغه اراده قوي کېږي؟ انشاءالله اوس خو مې تقریبا ډېر شعرونه راغونډ کړل، بس ځینې ملګري زموږ راغونډ شوي دي، یو فرهنګي ټولنه جوړه کړې ده، فرهنګي فعالیتونه بیا دغه د جریان لري، دوام لري کامه کې، نو یو خو تقریبا مخکې ورځې کې مونږ د یو تذکري خبره وکړله چې مونږ باید د کامې د فرهنګي ځوانانو یو تذکره ولرو، په شریکه باندې باید دغسې یو کتاب مونږ چاپ کړو، دا خبره مو وکړله، بل خپل شعرونه مې هم راغونډ کړي دي، چاپېږي مې دا هلې ځلې کوم چې چاپي بڼه ورته ورکړمه، کتاب چاپ کړمه. خو که شعرونو ته سړی ګوري، وخت یې ګوري، باجوړه صاحب دا د یو کتاب له حوصلې وتلی نه دي که نه؟ چاڼ بیا کوئ، چاڼ مو شروع کړی؟ نه چاڼ خو اتمن کوو احسان زیر صاحب، اوس هغه دا پخواني شعرونه چې کوم دي هغه ما سره نشته دی، ځکه هغه وخت کې خو عموما طبعاً یو څوک چې یو نوی څیز لیکي، یو نوی هنر ته مخه کوي، یو نوی شعر لیکي، نو څومره هم چې دی شاعري کوي، هغه وروستي شعرونه چې کوم دي هغه د ده نه پاتې کېږي. ممکن تاسې دغه تجربه در باندې شوی وي، یو شعر مو لیکلی وي، خوښ شوی مو نه وي، د وخت په تېرېدو سره هغه مشلولی وي، بل مو لیکلی وي، هغه خوند درکړی وي، وروستی شعر چې وي هغه مو د منځه وړی وي. نو همداسې ډېر شعرونه ما سره نشته اوس پخواني شعرونه، کوم شعرونه چې فیسبوک ته مې کړي دي هماغه راسره شته دی، هماغه زه اوس راغلم او نوټ کوم کتاب چې کې راسره دی. داسې شعر دی نه یادېږي خپل چې پخوا دې لیکلی وي، یو باید یوه جالبه صحنه یو څه پکې چې اوس پسې ځورېږي، یا ورته هغه باید چې راویاد کړي هغه صحنه، هغه ملګري، هغه ځای در یادېږي، خوشحاله کېږي په پخوانیو شعرونو کې، داسې خو به طبعاً وو. هو یو غزل هم شته راسره مخکې چې در دما کوم غزل خبره وکړله چې استاد ازمون ورباندې کره کتنه وکړه، هغه ما په هماغه وخت کې لیکلی و، ډېر پخوا مې لیکلی و، هماغه درې څلور بیته مې لیکلی و، وروسته مې بیا تکمیل کړ، ممکن هماغه غزل راسره وي، هماغه به ټول ووایم. هو زما ادب دا تاسې خپل غزل وپلټئ، چې ډېر کله داسې کېږي که موږ نن شعر لیکو او کال ته دا شعر ختموو، بیا نوی لیکو، هغه ځان سره کوو، ځینې صحنې په هغه بیتونو کې چې تیر کال خوندي شوي سږ کال نه خوندي کېږي، نو دا خو د شاعري خو د شیبو د خوندي کولو یوه برخه هم ده، د احساساتو، زما د تیر ژوند د خوندي کولو، زما د تیر ژوند د معرفي کولو یوه برخه ده، نو دا به د خپل تقریبا لس دولس کلن ژوند سره یو ډول زیاتی بیا شوی چې موږ د شاعري مو کړو، موږ دلته خپل احساسات خوندي کړي وي، بیرته یې بیا ختم کړو. بېشکه همداسې ده، ټیم کې د سړي فکر هم نه وي ورته که نه، بل ډېر پوهېږي هم نه دي دغه د اصولو باندې هم نه پوهېږي، ارزښت هم ورته ټیم کې ډېر نه لري، نو بیا کله چې ته داسې یو مقام ته رسېږي چې شاعري دې پخه وي، خلک دې پېژني، مینهوال زیات لري، نو بیا تا ته ارمان هم راځي دغه تېرو بیتونو د تېرو شعرونو، ممکن هغې کې هم دغسې اوسې وي چې ته ورنه اوس استفاده وکړي، ممکن هماغه شعرونه ته راوالې که کوم نیمګلتیا ولري اوس یې تکمیل کړي، مکمل یې کړي، نوي بیتونه پکې غاړه کړي، نوي شعرونه پکې غاړه کړي، خو
دغه کیږي اکثره ملګری سره هم دغه څه شوي دي اکثره ملګری هم دغه سره مخ شوي دي ستاسو سره شعر به واورو دغه غزل چې دی تقریبا ما وخت کې ما لیکلی و ډېر پخوا مې لیکلی و هم دغه څو بیته مې لیکلی و دغه نور بیتونه مې وروسته ورسره ولیکل ډېر ښه دی هغه داسې و چې همزولو په دې خاوره کې به بیا ګلونه واشي همزولو په دې خاوره کې به بیا ګلونه واشي علیم به سترګې ښکته کا زمري به را پیدا شي شړل سوبکتګین به د ملت د زړه دوا شي محمود به ترینه وزیږي بوتان به ټول تباه شي دا لپې به راټولې شي دا لپې به دوا شي راټوله به په یوه ټغر دا ټوله پښتونخوا شي د خیال غیږه کې اوسې د ارمان قبر ته ژاړي چې غم د چا ملګری شي بلتون د چا شنا شي دا وخت څه لرې نه دی ښایي داسې وخت به راشي دا دښتې به آبادې شي دا دښتې به رڼا شي ګلۍ غاښونه یې ځلېږي لکه ستوري د حسن ښاپېرۍ چې مې غزل ته په خندا شي قراره قراري شي نیمه شپه شي په مالت کې ګلابه باجوړه دینو تصویر ته په ژړا شي ډېره مننه باجوړه صاحب په همدې غزل سره به موږ خپرونه هم پای ته ورسوو کور ودان چې تکلیف دې وکړه تر دې ځایه راغله ډېره مننه ژوندی اوسې ستونزی صاحب ته د آباد لره ډیره مننه ډیرو قدرمنو لیدونکو تاسې ته هم ښه وخت کور مودن چې تر دې دمه مو زموږ خپرونه واورېده او د خیال د ساسکو خپرونه اورئ په مینه یې ګورئ تر بلې مو په خدای سپارم ښې شېبې له لیدلو مو مننه.